بسم الله الرحمن الرحیم. له جناب شیخ مفتی صاحب عتیق الله څخه مننه کوو چې موږ ته د مرکې وخت راکړ. جناب رئیس صاحب که مهرباني وکړئ لیدونکو اورېدونکو ته ووایئ چې د اسلام له نظره د قضا ارزښت څه ده؟ حامدا ومصلیا. تر ټولو د مخه تاسو ته او ستاسو همکارانو ته لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. د اسلام له نظره د قضاوت ارزښت ډیر مهم دی، بلکې قضا او قضاوت د اسلامي نظام یو اساسي رکن بلل کیږي، ځکه چې موجوده نظام د عدالت په تامینولو ولاړ ده او یو اسلامي نظام هغه وخت پیاوړی وي چې په هغې کې عدالت او انصاف تامین وي، ترڅو هر هغه څوک چې د اسلامي نظام تر چتر لاندې ژوند کوي د هغه ځان، مال، ناموس او ټول حقوق محفوظ وي، او د عدالت تامین او د اشخاصو او افرادو د حقوقو د ساتنې یوازینی مرجع هغه قضایه قوه او صحیح قضاوت دی. دا چې قضا په اسلامي نظام کې یو فرعي بڼه د امر بالمعروف او نهي عن المنکر هم ده، نو په دې اساس علماو قضا او قضاوت د فرایضو له جملې څخه شمارلی ده، او دلیل یې د قرآن کریم دغه آیت کریمه دی: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط. د دې آیت کریمه په اساس د قسط او د عدل قیام پرته له قضا څخه نشي رامنځته کیدی. ځینو علماو لا دا هم ویلي دي: والقضاء امر من امور الدین ومصلحة من مصالح المسلمین تجب العنایة بها لأن بالناس الیه حاجة عظیمه. یعنی دا چې قضا د دین له امورو څخه یو امر دی او د مسلمانانو د مصلحتونو څخه یو مصلحت دی، پاملرنه او توجه ورته واجب او لازم ده، ځکه چې خلک قضا ته حاجت او لویه اړتیا لري. نو په دې اساس قضا په اسلام کې له ځانګړي ارزښت څخه برخمنه ده. په همدې اساس نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر صحابه کرام د قضا د منصب لپاره انتخاب کړي وو. حضرت معاذ ابن جبل رضی الله عنه هغه یمن ته، او حضرت عتاب ابن اسید رضی الله عنه مکی معظمې ته د قاضي په حیث لیږلي وو، او همدغه رنګه خلفای راشدینو هم په خپله د قضا منصب ادا کړی. نو زموږ لپاره بهترین پیشوا او نمونه د قضاوت په باب کې هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خلفای راشدین او صحابه کرام دي. البته که څه هم ډیرو اسلافو او مشایخو د قضا او قضایي منصب له قبلولو څخه ویریدلی دي او ډډه یې ورڅخه کړې ده، او په دې نظر او فکر و چې څوک قضا قبلوي په حقیقت کې خپل دین په خطر کې اچوي. او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه حدیث مبارکه هم مد نظر کوم چې له حضرت ابو هریره رضی الله عنه څخه روایت ده. عن ابي هريره رضی الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من جعل قاضيا بين الناس فقد ذبح بغیر سکین. سنن ابو داود دا روایت کړی دی. یعنی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی د دې حدیث خلاصه دا ده چې څوک قاضي جوړ شو د خلکو په منځ کې، نو یقینا دی بغیر له چړې څخه ذبح او هلاک شو، ځکه چې په چړې سره خو روح د انسان له بدن څخه زر وځي، البته بغیر له چړې څخه لکه په لرګیو باندې د یو چا وژل او مړه کول او یا په ستوني کې خفه کول او تربت کول وغیره، په دغه طریقو سره د انسان له بدن څخه روح زر نه وځي، تکلیف زیات وي. نو مطلب دا چې د قضا د منصب هلاکت او خطره لویه ده. د دې حدیث مطلب دا دی. خو دا حدیث په حقیقت کې د دې پر ځای چې د قضا او قضایي منصب نه په ویرې او تیښتې دلالت وکړي، بلکې د قضا او قضایي منصب عظمت
او لوی بیانوي. په داسې توګه چې قاضي د داسې ستونمنځ کار سره او مهمترین منصب سره مخامخ شوی چې ډېر کم کسان یې له عهدې څخه وتلی شي او د دغه منصب حق ادا کولی شي، ځکه چې قضا او قضایي منصب یو ګران او دروند بار دی، نو د دې دندې عظمت او لویي هم د یادولو او ستایلو وړ ده، ځکه چې په قضا کې قاضي حق ته تسلیم وي او د حق ادا کولو او تطبیقولو ته یې غاړه ایښې وي او د خپلو او پردو له مخالفت سره مخامخ وي او د الله جل جلاله په لاره کې د ملامت کوونکي له ملامتیا څخه نه ویریږي او شریف اشخاص او ضعیف او د لوړ مقام خلک او د ښکته مقام خلک ټول یو ډول د الله جل جلاله امر ته تابع کوي. دا چې قاضي د خپلو او پردیو جنجالونو ستونزو په وړاندې او همدارنګه د زورواکو او سرکشو خلکو د دښمنۍ پر وړاندې له زغم څخه کار اخلي او د کلک همت او عزم څښتن وي، نو دی په حقیقت کې د الله جل جلاله په لاره کې د حق د اقامې او ادا کولو یو عامل دی. نو ځکه خو الله جل جلاله د داسې خلکو سره په خپل عظیم کتاب کې قرآن عظیم شان کې د خپل محبت اعلان او اظهار کړی په دې کلماتو سره ان الله یحب المقسطین، یعنی الله رب الکریم محبت کوي له هغو خلکو سره چې هغه انصاف قایمونکي وي او انصاف کوونکي وي. صاحب معین الحکام په 8 او 8 صفحه کې د قضا د مقام او ارزښت په هکله داسې لیکلي دي: والواجب تعظیم هذا المنصب الشریف، یعنی دغه قضایي منصب د دغه منصب تعظیم واجب دی او د دې مقام او مکان پیژندل د هغې معرفت په دین کې دا واجب دي. په همدغې قضایي منصب دپاره انبیای کرام را لیږل شوي دي. حضرت سلیمان علیه السلام، حضرت داود علیه السلام دغه قضایي منصب ادا کړی دی او د همدغې قضایي منصب په قیام چې دا قایم وي په صحیح توګه باندې اسمانونه او ځمکې پې ولاړ دي. رسول الله مبارک په هغه نعمتونو کې چې په هغې کې حسد کول مباح او جایز دي، رسول الله مبارک قضا هم په هغې کې شمارلې ده. رسول الله مبارک فرمایي لا حسد الا فی اثنتین، حسد جایز نه ده مګر په 2 شیانو کې حسد کول دا جایز دي. یو هغه کس سره حسد چې الله پاک ورته مال ورکړی وي او دی د هغې په خرج کولو باندې د الله په لاره کې په حق کې دی په هغې مصروف وي، مسلط وي. د داسې کس سره یو سړی حسد کوي چې زه هم دغه عمل ترسره کړمه، رسول الله اجازت ورکړی. دویم هغه کس چې الله پاک ورته حکمت، علم، پویه ورکړي وي او دی په هغې یقضي بها، دی فیصلې کوي په هغې علم چې الله ورکړی، حکمت چې الله ورکړی او یعملو بها او په هغې عمل کوي. نو د داسې کسانو سره شریعت د حسد کولو اجازت هم ورکړی دی. همدارنګه له حضرت عایشې رضی الله عنها څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل رسول الله فرمایي تاسو ته معلومه ده څوک دي هغه خلک چې دوی به د الله رب الکریم د سوري لاندې د قیامت په ورځ تر ټولو وړاندې وي. صحابه ورته فرمایي الله او د الله رسول ښه پوهیږي. رسول الله مبارک ورته فرمایي دا هغه کسان دي چې د الله د سوري لاندې به تر ټولو مخکې ورځي. دا هغه کسان دي چې کله دوی ته حق ورکړل شي یا حق وینا ورته وشي دوی قبلوي، مخالفت یې نه کوي. او اذا سئلوه بذلوه، چې کله له دوی نه سوال وشي د یو شي دوی خرج کوي، مصرف کوي، سائل ته څه ورکوي. و اذا حکموا للمسلمین، او چې کله دوی حکم او فیصله کوي د مسلمانانو په حق کې، نو داسې فیصلې کوي که حکمهم لانفسهم، لکه د خپلو ځانونو دپاره چې فیصله کوي. او په یو بل حدیث کې راغلی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه کسان چې د حق فیصلې کوي دوی به د قیامت په ورځ په منبرونو د پاسه وي او دا منبرونه به من نور، د نور او د رڼا څخه وي، علی یمین الرحمن، د الله رب الکریم ښي طرف ته به دا خلک ولاړ وي. همدغه شان د قضا او قضایي منصب په عظمت کې د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه نه هم روایت دی. هغه فرمایي چې زه یوه ورځ فیصله کول چې حق فیصله وکم دا ماته محبوب دی دغه عمل د فیصلې تر 80 کالو عبادت نه هم زیاته. حاصل دا چې دا ټول نصوص شرعیه د قضا او د قضایي منصب په عظمت او لوی شان دلالت کوي. البته یو خبره د یادولو ده، په کومو احادیثو او روایاتو کې
چې د قضاوت له دندې څخه ویرول تخویف او وعید ذکر شوی. دا یاد لرئ دا د هغه قاضیانو په حق له ذکر شوی چې فیصلې په جور او په ظلم بنا وي او هغوی بغیر له علم او پوهې څخه دغه منصب د قضا ته خپل ځانونه ګماري او خپل ځانونه ورداخلوي. جناب رئیس صاحب که لیدونکو ته او اورېدونکو ته معلومات ورکړئ چې په اسلامي نظام کې د قضا شرایط څه دي؟ په اسلامي نظام کې د قضا او قضاوت کولو شرایط چونکې د شریعت مطهره کتابونو په تفصیل سره لیکلي دي. بیا هم باید دا ووایم چې د قضا لپاره ځانګړي شرایط فقهای کرامو لیکلي چې بعضې شرایط لپاره د جواز د قضاوت دي، د جواز د قضاوت، او بعضې لپاره د استحباب د قضاوت دي، او بعضې شرایط اتفاقي دي عند الائمة الاربعه، څلور واړو امامانو په اتفاق دی چې د قضا دپاره دغه شرایط دي، لکه اهلیت البلوغ والعقل چې اهلیت د بلوغ او اهلیت د عقل، الحریه چې حریت به وي، آزاد به وي، غلام به نه وي، الاسلام چې اسلام مسلمان به وي قاضي، العلم بالاحکام الشرعیة الفرعیه، او پنځم سلامة الحواس من السمع والبصر والنطق. تفصیل به درته بیان کړم. دا پنځه شرایط د څلورو واړو امامانو په نسبت باندې اتفاقي دي د قضا دپاره، او بعضې شرایط اختلافي دي د څلورو واړو امامانو په منځ کې، لکه العدالت چې قاضي کې به عدالت وي او که نه، الذکورت نارینه به وي که زنانه به وي، والاجتهاد قاضي به مجتهد وي او که نه. د قضا او قضاوت په شرایطو کې یو اتفاقي شرط هغه عقل، بلوغ او حریت یعنی ازادي هم ده. د قضا او قضاوت دندې د اخیستلو یو شرط دا دی چې قاضي باید اهلیت د مکلفوالي د شرعي احکامو ولري، یعنی په شرعي احکامو مکلف وي، عاقل، بالغ وي. دا ځکه چې څوک د قضا وظیفه په غاړه اخلي باید چې د سلیم او روغ عقل او د ښه پوهې څخه برخمند وي. البته سالم عقل د هغه وخت امکان لري چې شخص بالغ وي او د بلوغ تر حده رسیدلی وي، ځکه چې د غیر بالغ شخص عقل سلیم نه وي او نه یې پوهه کامله وي. او دا واضح خبره ده چې مجنون یعنی لیونی کس له دې ملکې څخه محروم دی. بعضې فقهاو لا دا هم ویلي دي چې قاضي باید د سلیم فکر او د ښه ذکاوت څخه هم برخمند وي، تر څو چې د هغه سلیم فکر او ښه ذکاوت د هغه د سهوي او خطا کېدو او غفلت څخه معنی شي، او په همدغه سلیم عقل او ښه ذکاوت سره وکولی شي چې د خلکو ستونزې، مشکلات، خصومات او منازعات په اسانۍ سره حل کړي. همدارنګه د قاضي د ازادۍ او حریت شرط هم عند الاحناف، د احنافو په نسبت دا هم ضروري ده. د دې کبله ضروري ده چې قاضي باید د قدرت او صلاحیت درلودونکی وي، او دا معلومه خبره ده چې غلام د صلاحیت او قدرت درلودو څخه محروم دی، نو بناءً غلام نشي کولی چې د قضا دنده پر غاړه واخلي. نو د قضا لپاره حریت هم شرط ده. د قضا او قضاوت په شرایطو کې یو بل اتفاقي شرط هغه اسلام دی، یعنی قاضي به مسلمان وي. د قضا د دندې د اخیستلو لپاره اسلام شرط دی، له دې کبله چې د قضا په دنده کې له قاضي سره یوه نوع سلطه، قدرت او صلاحیت وي، نو باید چې قاضي مسلمان وي. دا ځکه چې کافر پر مسلمان باندې شرعاً سلطه او قدرت نه لري، لکه څرنګه چې الله جل جلاله فرمایي ولن یجعل الله للکافرین علی المؤمنین سبیلا، یعنی الله پاک نه دی ګرځولی د کافرانو دپاره په مؤمنانو یوه لاره، یو سلطه، یو قدرت. او همدارنګه له دې کبله هم په قضا کې اسلام شرط دی چې قاضي د اسلامي شریعت احکام اجرا او تطبیق کوي. نو د دینی احکامو د تطبیق کولو مقتضا دا ده چې دین تطبیق کوونکی باید مسلمان وي او له الله جل جلاله څخه ویره ولري، تر څو چې د دعوې د طرفینو په منځ کې بې طرفانه شرعي احکام تطبیق کړي او له هیچا څخه ویره ونه لري چې د دې کار تمه له کافر څخه نشي کېدی. حتی تر دې چې د جمهورو فقهاو نظر دا ده چې د غیر مسلمو اشخاصو په منځ کې هم مسلمان قاضي باید چې تعین شي. د قضا او قضاوت په شرایطو کې یو اختلافي شرط هغه عدالت هم دی. دا اختلافي دی د څلور واړو ائمه کرامو په منځ کې. ائمه ثلاثه امام مالک رحمه الله، امام شافعي رحمه الله، امام احمد بن حنبل رحمه الله،
دغه درې واړه امامان وایي چې څوک د قضا دنده پر غاړه اخلي باید عادل وي. عادل څه مطلب؟ عدالت د فقهاو په نزد دا ده چې یو کس د کبیره ګناهونو څخه ځان وساتي او پر صغیره ګناهونو اصرار ونه کړي، همیشه یې ونه کړي، او هر هغه څه چې د مروت او عزت ته صدمه رسوي لرېوالی او اجتناب ترې وکړي. یعنی فاسق سړی د قضا د منصب وړ نه دی. په همدې اړه فقهای کرامو په دې قول د الله جل جلاله استناد کړی دی: یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. یعنی الله پاک فرمایي چې ای د ایمان خاوندانو، که تاسو ته یو فاسق کس راشي، یو خبر درته راوړي، نو تاسو د هغې تحقیق او څېړنه کوئ. د استدلال وجه د دې نه دا ده کله چې الله جل جلاله په دغه آیت کریمه کې د فاسق د قول د پلټنې او تحقیق کولو امر کړی دی او د ده قول او خبره قابل اعتماد نه ده ګڼلې، نو آیا دا مناسب ده چې قاضي د داسې څوک تعین شي چې د هغه خبره د منلو وړ نه وي او د هغه حکم د پلټنې او تفتیش ته ضرورت ولري؟ او همدارنګه فاسق هغه څوک دی چې د هغه شهادت جواز نه لري، ګواهي نشي ورکولی او د هغه ګواهي نه قبلیږي، نو قضا او قضایي منصب خو په طریقه اولا ورته جواز نه لري. البته زمونږ احناف وایي چې عدالت شرط د قضا د دندې اخیستلو لپاره نه دی، بلکې دا شرط د کمال دی. یعنی که دا عدالت پکې وي نو ډیره بهتره ده. نو فاسق سړی قضاوت کولی شي، احناف وایي، خو په دې شرط چې هغه حدود چې شریعت وضع کړي له هغه څخه تجاوز ونه کړي. او د قضا او قضایي منصب په شرایطو کې د اجتهاد په برخه کې چې آیا قاضي به مجتهد وي او که نه، په دې برخه کې زمونږ د احناف علما کرام په دې نظر دي چې اجتهاد شرط د قضا نه دی، یعنی شرط نه دی ور دپاره، بلکې یو مقلد شخص هم کولی شي چې د قضا دنده مخته یوسي او د نورو علماو په فتوی باندې او د هغوی پر علم حکم صادر کړي، ځکه چې د قضا هدف او مقصد هغه د نزاع او خصومت حل او فصل کول دي چې د خلکو په منځ کې منازعات حل او فصل کړي، او دا وظیفه مقلد هم د نورو علماو د علم او د فتوی پر اساس مخته بولی شي. د قضا او قضایي منصب په شرایطو کې د ذکورت چې آیا قاضي به نارینه وي که زنانه وي، په دې برخه کې د ائمه ثلاثو په نزد دا قول نقل دی، یعنی د حضرت امام مالک رحمه الله، حضرت امام شافعي رحمه الله، حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله، د دوی نه دا قول نقل دی چې قاضي باید نارینه وي. د زنانو ګمارل منصب د قضا ته جواز نه لري، او استدلال هم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کړی دی: لن یفلح قوم ولو امرهم امرأة. رسول الله مبارک فرمایي چې کامیاب نشي کېدی هغه قوم، هرگز به کامیاب نشي هغه قوم چې دوی خپل کارونه زنانو ته وسپاري. یعنی کله چې زنانو صلاحیت د امامت عظما یعنی ریاست نه لري، نو د قضاوت کولو صلاحیت هم نه لري. او همدارنګه دوی استدلال کوي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د هیڅ صحابه څخه دا نه دي نقل شوي چې زنانه په حیث د قاضي ګمارلي وي، مقرر کړي وي. او همدارنګه دا چې قاضي ضرورت لري تر څو چې شاهدانو او طرفینو د دعوی چې اکثر یې نارینه دي وویني، نو که چیرې قاضي زنانه وي دلته مخالطه منځ ته راځي چې دا جایز نه ده د نارینه او د زنانو په منځ کې. زموږ د احناف علما بیا دا وایي چې په هغه مواردو کې چې د زنانو شهادت او ګواهي جواز نه لري، لکه حدود په هغې کې د دوی ګواهي یا قصاص په هغې کې د دوی ګواهي دا جواز نه لري، نو په هغه موارد او قضیو کې د زنانو قضا هم جواز نه لري. د قضا او قضایي منصب په شرایطو کې یو اتفاقی شرط د حواسو سالموالی هم دی، یعنی حواس به سالم وي د قاضي. فقهای کرامو د حواسو سالموالی د قاضي لپاره دا شرط بللی ده او ویلی دي چې قاضي باید ګونګ نه وي، قاضي باید کڼ نه وي، قاضي باید نابینا نه وي، ځکه چې که ګونګ وي نو ګونګ خبرې نشي کولی او ټول خلک د هغه په اشاره نه پوهیږي، او که قاضي ګونګ وي، ګونګ کس د طرفینو دلایلو له اورېدو څخه عاجز وي، او که نابینا وي نو نابینا اړوند چونکې د مدعي او مدعا علیه ترمنځ فرق نشي کولی چې کوم یو مدعي دی او کوم یو مدعا علیه دی، ځکه چې د نابیناتوب له وجې د طرفینو نه ویني، نه مدعي ویني او نه مدعا علیه، نو څرنګه به یې وپېژني. البته یوازې بعضې علما په دې نظر دي چې نابینا کس کولی شي چې د قضا دنده پر غاړه واخلي، مګر د داسې شخص د قضاوت استمرار او دوام ناجایز بولي چې همیشه دې نه وي، که د څه وخت دپاره وي خیر دی. او همدارنګه فقهاو د قاضي لپاره
داسې نور شرطونه هم لیکلي دي چې د هغو وجود د قاضي لپاره اړین دی، لکه دا چې قاضي باید قوي وي، ضعیف نه وي، او خشن یعنی بدخویه نه وي، د نرمو اخلاقو خاوند وي. قاضي باید هوښیار او بیداره وي، او همدارنګه قاضي باید پاک نفسه، پرهیزګاره وي، حریص او طمع کوونکی نه وي. دا ټول هغه شرایط دي چې هر هغه شخص چې د قضا منصب ته ګمارل کیږي هغه شخص باید د دغه شرایطو څخه برخمند وي. مننه جناب رئیس صاحب. که راته وایي چې د ناسمو قضاوتونو پایلې څه دي او اسلامي امارت په دې هکله څه حکم کوي؟ د ناسمو قضاوتونو پایلې مخکې له دې چې ستاسو د دې سوال جواب ووایم، د یادونې وړ ده کله چې د قاضي په ګمارلو کې دقت او توجه وشي د اول نه، او هغه شرطونه چې فقهاو د یو قاضي لپاره لیکلي دي هغه شرطونه په قاضي کې موجود وي، نو ډیره نادره به وي چې د یو قاضي څخه د یو نامناسب حکم صادر شي، او که صادر هم شي نو سهون به وي، او انسان د سهوی څخه عاری او خالی نه دی. له همدې کبله علماو د هغه کس لپاره چې اهلیت د قضا نه لري د قضا دنده یې ورته حرامه بللې ده، ځکه که قاضي اهلیت د قضا ونه لري نو دا واضحه ده چې د هغه څخه ناسم او لرې له حقایقو حکم صادرېدلی شي، او د ناسمو احکامو صادرېدل سبب د هلاکت د یو بېګناه انسان هم کیدی شي، او حقدار ته هم نه سپارل کیږي، چې له همدې کبله د ملت او د قضایي قوې ترمنځ واټن او فاصلې رامنځته کیږي، او ملت د قضاتو پر فیصلو ناباوره کیږي. نو خلاصه دا چې د ناسمو قضاوتونو پایله به دا وي چې د قضا هغه ستر هدف چې د ظلم څخه د ظالم لاسنیوی او د مظلوم ملاتړ او مدد کول دې ته لاسرسی نه رسیږي، برعکس د ظالم سره همکاري او مظلوم سره ظلم او جفا کیږي. نو په همدې اساس فقهاو د قاضي د ناسم حکم صادرولو او د هغې د سهوي اجراءاتو لپاره مراتب ټاکلي دي، لکه اولا المسؤولیة فی الخطاء السائغ، ثانیا المسؤولیة فی الخطاء الفاحش، ثالثا المسؤولیة فی الخطاء المتعمد، رابعا المسؤولیة فی خطاء القاضي فی اسباب الحکم. تفصیل یې دا دی، یعنی اول د عادي سهوې په مقابل کې د قاضي مسؤلیت څه دی؟ کومه سهوه او خطا چې قاضي د حکم صدور په وخت کې مرتکب کیږي، که چیرې دا سهوه او خطا عادي او معتاده وي، لکه څرنګه چې هر مجتهد اجتهاد کوونکی د اجتهاد په وخت کې د داسې سهوې مرتکب کیدی شي، په دې سهوه کې قاضي مسؤول نه بلل کیږي. دویم د ښکاره او لوی سهوې په مقابل کې د قاضي مسؤلیت څه دی؟ که چیرې سهوه او خطا د قاضي داسې وه چې د معتاد حد څخه یې تجاوز کاوه، نو هغه ضرر او خساره چې د قاضي د ناسم حکم صادرولو له اثر څخه منځته راغلی وي، قاضي په هغې کې مسؤول دی او د قانون او اصولو په چوکاټ کې به ځواب ورکوي. دریم د قاضي مسؤلیت د هغې خطا په مقابل کې چې قاضي قصدن کړي وي، که چیرې قاضي د حکم صادرېدلو په وخت کې په قصد سره د خطا مرتکب شوی وي او هدف یې دا وي چې د عدالت او د شرعي احکامو څخه عدول وکړي، او یا د خپل منفعت او شخصي ګټې لپاره داسې کړي وي، او قاضي په خپلې خطا اعتراف هم وکړي او یا هم په دلایلو سره د دا خطا ثابته شي، نو قاضي مسؤول او ذمهوار دی د دې چې که چیرې مالی خساره تاوان منځته راغلی وي د ده په دې غلطې فیصلې د ده په ناحقه فیصلې کولو سره، نو د نوموړي قاضي مال څخه به تاوان یا جبران خساره ورکول کیږي هغې شخص ته، او نوموړی به د قضا له منصب څخه عزل او لرې کیږي، او همدارنګه شهادت او ګواهي به یې هم نه قبلیږي. نو له همدې کبله د اسلامي امارت د قضایه قوې په تشکیل کې هم د قضایي پلټنې او تفتیش لوی ریاست شتون وجود لري، د دې لپاره چې ترڅو هغه احکام او فیصلې چې د قضاتو څخه د اصول او مقرراتو خلاف صادرې شوي وي هغه وڅیړي، دا د تفتیش ریاست، او د اثبات په صورت کې د اسلامي شریعت او شرعي قوانینو پر بنسټ او اساس له متخلفینو او خلاف کوونکو سره اصولي چلند وشي، او د اسلامي امارت د قضایي پلټنې او تفتیش لوی ریاست په دې برخه کې الحمدلله او په دې مواردو کې ډېر جدي هم دی چې فعالیتونه یې ډېر روښانه دي. جناب رئیس صاحب، په مننې سره که په آخر کې د اسلامي امارت د قضایي سیستم په اړه باندې لیدونکو اورېدونکو ته معلومات ورکړئ.
دا څلورم سبب هم تاسو ته بیان کړم، دا مې ذهن ته راغی. څلورم د قاضي خطا په اسبابو د حکم کې. که یو قاضي د حکم په اسبابو کې خطا شي، که چیرې یو قاضي په اسبابو د حکم کې خطا شوی وي، لکه اقرار یا شهادت، په اقرار کې خطا شو، یا په شهادت د ګواهانو په ګواهۍ کې خطا شو، یا په قسم کې، یا په نقول عن الحلف کې، مثلا د هغه چا ګواهي او شهادت یې خطأ قبول کړی وي، د هغه شهادت چې د هغه شهادت شرعا قابل قبول نه وي او د قبلولو نه وي، او پر دغه شهادت یې فیصله کړې وي، او یا د هغه اقرار په اساس یې فیصله کړې وي چې د هغې اقرار غیر معتبر وي، وغیره وغیره. نو په دې صورت کې بیا فقهای کرامو ډېر صورتونه تفصیلي بیان کړي چې د فقه په کتابونو کې د هغې تفصیل موجود دی، بیانولو ته یې ډېر ضرورت دی. باید هغې ته د ضرورت پر وخت مراجعه وشي. جناب رئیس صاحب، په مننې سره که په آخره کې لیدونکو اوریدونکو ته د اسلامي امارت د قضایي سیستم په اړه باندې معلومات ورکړئ. قضایي سیستم او د هغې تشکیل د قضایه ځواک د 1440 هجري قمري کال یا د 1401 هجري شمسي کال د تشکیلونو او سیستم په اړه باید داسې ووایم. په هیواد کې قضایه ځواک د سترې محکمې او د مرافعه یعنی استناب محکمو او د ابتدایه محکمو او نظامی محکمو څخه تشکیل شوی دی، چې ټول اداري او قضایي کارکوونکي 15426 ته رسیږي دا تعداد. لومړی ستره محکمه. ستره محکمه د 6 دایمي غړو قاضي القضات صاحب او د 4 مرستیالانو او د مرکزی تمیز ریاست درلودونکی ده. د سترې محکمې عالی مقام بیا 4 مرستیالان لري. اول قضایي معاونیت، دویم د کندهار قضایي زون معاونیت، دریم د نظامی محکمو معاونیت، څلورم اداري معاونیت. ستره محکمه د 4 مرستیالانو ترڅنګ بیا د 8 ریاستونو څارې هم رهبري کوي. اول د مرکزی تمیز عالی ریاست، دویم د مقام د دفتر ریاست، دریم د مقام د تحریراتو ریاست، څلورم د دارالانشاء عمومي ریاست، پنځم د پلټنې او تفتیش عمومي ریاست، شپږم د تدقیق او مطالعات عمومي ریاست، اووم د دارالافتاء ریاست، اتم د قضایي تعلیمات عمومي ریاست. د مرکزی تمیز عالی ریاست بیا په 5 دیوانونو مشتمل دی، 5 دیوانونه لري. اول د جزا د عمومي دیوان ریاست، دویم د مدني د عمومي دیوان ریاست، دریم د عامه امنیت د عمومي دیوان ریاست، څلورم د تجارتي د عمومي دیوان ریاست، پنځم د نظامی منصوبینو د عمومي دیوان ریاست. د کندهار د تمیز زون معاونیت په 10 ولایتونو کې د خپلو اداري وګړو نه علاوه هغه 5 دیوانونه هم لري چې د کومو تفصیل د مرکزی تمیز د عالی ریاست په تشکیل کې بیان شو. د سترې محکمې اداري معاونیت. د سترې محکمې اداري معاونیت په 5 ریاستونو مشتمل ده، یعنی 5 ریاستونه لري. د بشري منابع عمومي ریاست، د مالی او اداري چارو عمومي ریاست، د بهرنیو اړیکو او خپرونو ریاست، د پالیسۍ او پلان ریاست، د دعوت او ارشاد ریاست. د سترې محکمې د نظامی محکمو معاونیت. دغه معاونیت د 8 نظامی محکمو درلودونکی ده. 8 نظامی محکمې لري، یعنی په 8 زونونو یا 8 قل اردوګانو کې 8 نظامی محکمې شتون او وجود لري، چې دغه نظامی محکمې د وزارت دفاع د منصوبینو او د وزارت داخله د منصوبینو او د استخباراتو د منصوبینو وغیره اړوند دوسیې او موضوعات هم څیړي او تحقیق کوي او پرې فیصلې کوي. د سترې محکمې د تشکیلاتو نه پس په هیواد کې د قضایه قوې په 2مه مرحله کې د ولایاتو مرافعي محکمې شتون لري. په هر ولایت کې د مرافعه محکمو ریاستونه په 14 ولایتونو کې په هر یو کې د مرافعي محکمې یو ریاست شته. په هر ولایت کې هر مرافعه محکمه یعنی استناب محکمه برسیره په اداري پرسونل چې هغه ځان ته پرسونل دی، د یو رئیس، 2 مفتیانو او یو محرر لري. د دیوانونو د اړتیا په صورت کې هر دیوان د اداري پرسونل څخه علاوه د یو رئیس لرونکی وي، د 2 مفتیانو او د یو محرر، او یوه ښاري ابتدایه محکمه هم لري. او هره ښاري محکمه ابتدایه محکمه برسیره په اداري پرسونل د اړتیا وړ د دیوانونو لرونکي هم وي،
چې د هر دیوان بیا د اداري پرسونل برسیره یو رئیس او یو عضو محرر لري. د مرافعو محکمو د تشکیل نه علاوه په هیواد کې د قضایه قوې په ابتدایه مرحله کې چې نوې یو موضوع جریان پیدا کوي، نو په ابتدایه مرحله کې د ولسوالیو ابتدایه محکمې دي چې په هر ولسوالۍ کې یو ابتدایه محکمه فعال او شتون لري، او د هرې ولسوالۍ ابتدایه محکمه یو رئیس، یو مفتی او یو عضو محرر لري. خلاصه دا چې ټول قضایي او اداري بستونه د افغانستان د اسلامي امارت په ستره محکمه کې ثبت او محفوظ دي چې مجموعه تعداد تقریبا 15426 ته رسیږي. مننه، خوشحاله او سرلوړه اوسئ جناب رئیس. جزاکم الله خوشحاله اوسئ. له قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو څخه مننه کوو چې تر دې دمه یې موږ سره ملتیا وکړله. سرلوړه خوشحاله اوسئ.